أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم یو میسج ریکارڈ کول غواړم یقیناً چې دا خبره ډیره د افغان خبره ده او ډیره زیاته بد خبره ده زه به دا وایم چې ما ته ډیر زیات ټلیفونونه راځي د یو علاقې نه د بلې علاقې نه د سوات خبره کوم چې سغله راوتې دي او په هر علاقه کې هغه که مټه ده هغه که بیا کند دی هغه که میا کلی دی هغه که چارباغ دی هغه که ګلی باغ دی هغه که څومره کلی چې نو خلک دا پر یاد کوي چې یاره زمونږ خوب آرام چوی دی دا خختې نه دي دا نیمې نیمې خختې دا راولي او ګټې راولي نو مهرباني به زه دا وایم مهرباني به زمونږ سره دی چې یاره په دې باندې سټریک ایکشن والی دلته زمونږه ګوره فوج شته دلته زمونږه ښه ادارې شته دلته زمونږه ڈی پی او صاحب شته کمشنر صاحب شته چې دې ہدایت وکړي او د خپل فلوسو ته کم از کم ووایي کم از کم په دې کې زموږ سره فوج پاک فوج هم مرسته وکړي چې علاقه په علاقه او مطلب دار کلی په کلی او کوڅه په کوڅه د شپې وګرځي ځکه دا غله چې دي دا د شپې دغه د یوې بجې نه والا تر دو بجو پورې په دغې ټایم کې دا غله چې دي دا د خلکو کورونو ته خختې ولي د خلکو کورونو ته چې دی کمران ولي نو هغه غریبانان چې دي نو یو خو که تاسو سوچ وکړئ زنانم ډېرې زیاتې یېرېږي دې کې داسې مریضان شته چې د زړه مریضان پکې شته هټ پیل کېدل پکې شته په دې کې یو سړی مطلب دا دی بیماری هغه په هغې کې مطلب دی هغه ته د جان خطر شته د دې مطلب څه دی لکه ګوره زه پاکه خبره کوم یو سړی پولیس وایي یا آفیسر وایي چې یاره غل به پخپو والی زما دې په خدای قسم یې چې زما یو درشل یو سړی یو پار کې او که ما په مزغو ونویشتو زما دې په خدای قسم یې زه ټولو ته دا خبره کوم چې غل به پخپه نولی او چې کور یې دله پار کو او درشل ته یو سړی ستا در ونهنوتو بیا یې په دې تندي والا په تندي باندې بله خبره زه دا کوم ڈی پی او صاحب ته هم ریکویسټ کوم ڈی ای جی صاحب ته هم ریکویسټ کوم او زمونږ دغه ته هم ریکویسټ کوم دا بل کس چې دی زمونږ کمشنر صاحب دې ته هم ریکویسټ کوم چې په دې سټریک ایکشن والی زمونږ زو پاک آرمی چې څومره آفیسر دی هغو ته هم زه ریکویسټ کوم چې مهرباني وکړي او په کلي باندې مهرباني وکړي او د دې غلو نه مهرباني وکړي د دې خلکو سات ورکړي چې خلک په آرام باندې خوب وکړي یو سړی خوب نشته دا یو سړی دغه نشته خو خخته راویشتې پلانکې شی راویستې بل شی راویستې هو بله خبره بیا کن نوم یو کلی دی چې تاسو ښه پته ده او ډیر زیات ښه خلک دی دغه ځای بیا کن شو داسې شور شو داسې میا کلی شو په هغې کې هغه خلک دا وایي چې مونږ پولیسو ته اطلاع کوو او پولیس نه راځي پولیسو ته اطلاع کوو او پولیس نه راځي نو مهرباني وکړي زه ڈی پی او صاحب ته یو میسج ورکوم یو ریکویسټ ورته کوم چې د دې غلو د بندوبست وکړی شي او په دې د سټریک ایکشن واخیستی شي که نه دا نه نو بیا به سپین خان د دې لپاره در نه کوي او دا ټول خلک پر غونډۍ او انشاءالله تعالی چې روره زه ډېر ټایم نه ورکوم دې غلو له 24 ګنټې ورکوم 24 ګنټې که په 24 ګنټې کې د دې غلو خاتمه ونه شوه او زمونږ فوج زمونږ سره نه ودرېږي زمونږ پولیس زمونږ سره نه ودرېږي زمونږ محکمې زمونږ سره نه ودرېږي نو لازمي خبره ده بیا به مونږ په خپله راوځو ځکه چې زمونږ بچي په یره کې دي زمونږ خویندې میندې په یره کې دي د دې نه څه پیده شوه لکه یو سړی خخت راولي یو سړی کاڼی راولي غل خو هغه غلي چې یو سړی نه نوځي او غلا دې یو سړی نه وکړي نو دا هغه غله نه دي دا صرف تنګول کوي او صرف خختې د خلکو کرولي او کاڼي د خلکو کرولي نو مهرباني وکړه زه ڈی پی او صاحب ته هم وایم ڈی ای جی صاحب ته هم وایم او زه کمشنر صاحب ته هم وایم چې په دې باندې سټریک ایکشن والی او زه دا پوچ چې الله افسران څومره دي د برګډۍ نه والا د جیچکیو پورې زه تاسو ته دا وایم چې د کور کمانډره پورې زه تاسو ته دا وایم چې مهرباني وکړي او د سبا نه د سبان په هر کلی باندې اور خواره شي پوج بر سره پولیس بر سره د شپې یو سو شپې ډیوټیانی وکي د دې غلو له د زړه د مریض نه ورکا قسم مې په خدای کې دی په طرف رااله نو په اخره کې
که زمانه په دې ویډیو کې سغلتی شوی نظم معذرت غواړم خو زه ډیر زیات خپوم نو ان شاء الله تعالی که ستاسو نه ونه شو نو ان شاء الله تعالی بیا وزاد در نه ورکوم 24 گھنٹے ٹیم ورکوما سیوا نو ورکوما کپ 24 گھنٹے کے زمنگا پولیس ہو زمنگا افسران ہو زمنگ پار فوج زمنگا ایس آئی زمنگا ٹول سونا چی اے ٹو زیڈ کدی سے کردار ادا نہ کو نہیں ان شاء اللہ تعالیٰ بیا وسلم خان پل کردار ادا کئی پاخر کے بزستہ سنوالم اجازت تعالیٰ پامان.